یار د بڼو نه سلاسل اخلي یار د بڼو نه سلاسل اخلي د لیوانو نه سلاسل اخلي د محبت په چل خزړه پويږي ته د مزغو نه سلاسل اخلي د محبت په چل خزړه پويږي ته د مزغو نه سلاسل اخلي بس په چې مړ دې کلم نو کې نه قلار اوس ته جرګو نه سلاسل اخلي تا چې د چا په سر پرې خو دی ما اوس تاغو نه سلاسل اخلي دوی خو به ځان وژني د بل لپاره ادریس لالا دوی خو به ځان وژني د بل لپاره د پښتنو نه سلاسل اخلي دوی خو به ځان وژني دوی خو به ځان وژني د بل لپاره د پښتنو نه سلاسل اخلي زه چې وده شو څنګ په څنګ نیا ځکه د شوګیرو نه سلاسل اخلي ندی مرمان ستاسو د دغه ټولو ملګرو چې دومره ښه پروګرام را جوړ کړی دی او دا زموږ د خوږو یارانو کلی دی چې په دغې لاره باندې راځو زه پر علي باچا د کلي سلام وکړو بیا چې دلته راځو نو دلته نجیب هم وینم هغه هم ناست دی هغه به هم بار بار کال کوو چې یار نیازه خانه خامخا به راځي مای بالکل به درځم خوشحاله یم چې دې خلکو ته مخامخ یم وختي دغه یو ملګري ووی زما خیال دی تاج وی چې دا ملګري داد نه ورکوي او چغې ووهي نو دلته دا واحد داسې کلی دی دلته نور هم بلا کلی دي خو دلته یو خپلوان دي که رور ورسره راغلي پلار به ورسره راغلي لکه څنګه چې کرامت بیتاب راغلی دی نو د هغه پلار هم دلته ناست دی داسې به نور هم خلک راغلي نو دا ډېر سنجیده خلک دی او شعر اورېدونکي خلک دی خدای دې زموږ په ټولنه کې داسې خاموش خلک پیدا کړي ځکه چې موږ کله هم ځینو مشاعرو لتلي یو شاکر صاحب نو هلته خلک چغې وخي چغارې وخي شاعر ډېر کم اوري خو دلته خاموشه خاموشي ده شاکر صاحب وی چې تا خو لوز اچولې د موسم هم یخ دی مې زه د دې کلي نه د دې لارې نه خبر یم چې زه په موټر سایکل راتلم ما وی چې زما سره به دغه هوا بیا څه کار کوي نو ما لوز اچولې ورته شعرونه وایم ساحل صاحب اجازت دی که نه جی کاږه واږه روان دي خو پښتانه روان دي کاږه واږه روان دي خو پښتانه روان دي زما د زړه له کوره یاران پاخه روان دي زمونږ په خاوره باندې سیب دا سره روان دي د پورې غره چینه کې د چا باڼه روان دي او د غزل د یو دوه شعره درته نور وایم چې جیب لکه مې لږې روپۍ راغللې بیا به هر سړی وایي چې څه شولې جیب لکه مې لږې روپۍ راغللې بیا به هر سړی وایي چې څه شولې خدای ستا مخلوق دومره تنګ کړی یم وایم چې په اوږد خوب ده شولې مننه یو دوه شعره نور چې څوک دې زما د زړه لپاره تیر شي څوک دې زما د زړه لپاره تیر شي هغه سړی دې په دې لاره تیر شي زه په تیر عمر پسې نه جاړم زما دې دا ژوند په قلاره تیر شي او دغه غزل به ووایم چې زه په خپل شته کور کې بې کوره یم مطلب مې دا دی چې بې موره یم زه په خپل شته کور کې بې کوره یم مطلب مې دا دی چې بې موره یم د هوستن د په ما مسړه وه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم د هوستن د په ما مسړه وه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلې د خپل وروره یم زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلې د خپل وروره یم په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یم بلا مدو شونه ځکه یاره په یو سړي پسې بې سوره یم دغه غزل به ووایم چې د هجر شپې دي زه یوازې یم سپي راپسې دي زه یوازې یم د هجر شپې دي زه یوازې یم سپي راپسې دي زه یوازې یم یاران مې پورې زه راپورې یم بندې تنبی دي زه یوازې یم خدای وس راکړي چې ختمې کما کما قرضې دي زه یوازې یم خدای وس راکې چې ختمې کما پما قرضې دې زه یوازې یم ساقي ما خام دی او د سین غاړه ده ترخې نشي دې زه یوازې یم هغه زما په خال خبر کې خدایا د هجر شپې دې زه یوازې یم هغه زما په حال خبر کې خدایا د هجر شپې دې زه یوازې یم یا ځکه چا باندې دوارو کما تشې دوکې دې زه یوازې یم یا ځکه چا چاله زړه وساتم بلا قصې دي زه یوازې یم بس دغه یو غزل بووایم په دغه په مخه
نا ترانوم کار خو مونږ نه کو خدغه شیرونه بو یم چې ژوند ډک د خمار ساتم پټ پزړه کې یار ساتم لوی واړه می پیژني ستا د کلی لار ساتم ټول خولی راضی ورته زړه په خبر خار ساتم خیر خبر د یار راوړي خیال بدره وار ساتم هر څوک خپله خوري اوس کی سله چا کې کار ساتم اوس هم په بټوه کې زه ستا د زلفو تار ساتم اوس هم په بټوه کې زه ستا د زلفو تار ساتم را وشي نیازک زما غر چینا چینار ساتم دغه ملګری وویل زما څوک بېدمه بې مزې ځي چې په لار دمې کدی ځي څوک بېدمه بې مزې ځي چې په لار دمې کدی ځي نوم د تلو پخلوا نخلې ګنې سامې درپسې ځي اول حق دې د خور ورکړي بیا په لور دې د کعبې ځي اول حق دې د خور ورکړي بیا په لور دې د کعبې ځي تاسو ځای په ټک واوړی زما خپې تر مارګلی ځي تاسو ځای په اټک واوړی زما خپې تر مارګلی ځي په دې دومره لوی مخلوق کې یو نیازک پستا پخلی ځي ډېره زیاته مننه مننه